نیویارک ټایمز ورځپاڼې رپورټ پور کړی چې طالبانو افغانستان کې پر دوو امریکایي پوځي اډو راکټي بریدونه کړي دي. نیویارک ټایمز د امریکایي چارواکو په حواله لیکلي چې هلمند کې د بس شن په نوم د امریکایانو یو پوځي اډه د طالبانو له لورې په نښه سوې ده. بله پوځي اډه بیا د افغان او امریکایي ځواکونو ګډه ده چې د بس شن پوځي اډې څخه په لرې واټن کې پرته ده، دا هم په نښه سوې ده. امریکایي چارواکو نیویارک ټایمز ته ویلي دي چې د طالبانو دا بریدونه د امریکا او طالبانو د دوی د هوکړې ښکارا نقص دی. که څه هم وسلوال طالبان تر اوسه په رسمي ډول په دې تړاو څه نه دي ویلي، خو تېره اونۍ کې پاکستان ته د طالب پلاوي سره تر لیدنې وروسته د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي وه چې طالبان د دوحې تړون ته ژمن دي. اوس پوښتنه دا ده چې د دوحې له تړون وروسته پر امریکایي ځواکونو راکټي بریدونو کولو سره طالبان څه غواړي، او د تړون د نقضولو سره به د سولې روانې خبرې په کومه کچه اغیزمنې کړي. سلامونه، وخت په خیر. زنعمت روان یم او تاسو ته د خبر د خبرونې دوکې ازمنه بس هم دغه موضوعات ځانګړې سوې دي. په باز کره سره میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکی نور احمد ناصری، د پوځي چارو شنونکی جنرال طاهر یرغل، او له لندن څخه آزاد خبریال او د سولې پروسې نږدې څارونکی سمیع یوسفزی صاحب د سکایپ له لارې زموږ سره وصل. یوسفزی صاحب خیر راغلي، وخت مو نیکمر. خوشاله وسی ناصری صاحب او یرغل صاحب، تاسو هم شرغ لاس یوسفزی صاحب. باس له تاسو را پیلو، اندیشنې دا دي چې وړاندې تر دې هم د وسلوال طالبانو او امریکا ترمنځ د تړون د نقضولو هڅې سوې دي. تازه خپل امریکایي ورځپاڼو دغه رپورټ خپور کړی دی چې په هلمند کې د دوې پوځي اډې د وسلوال طالبانو تر راکټیزو بریدونو لاندې راغلي دي. دغه راکټیز بریدونه د څه په معنا باندې دي، او وسلوال طالبان څه ترلاسه کول غواړي په دغه ډول بریدونو سره، او تړون څومره نقضولی سي؟ امریکا خو دې تړاو باندې اندېښنه څرګنده کړې. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی خو دا بریدونه چې دوی نیویارک ټایم نن راپور ورباندې خپر کړی د په هلمند کې، دا تیره میاشت سره شوي دي. یعنی د دغه برید د پیښې نه تقریبا یوه میاشت تیره شوې ده. البته دېن وړاندې هم ډېرو داسې موقع راغلي دي چې طالبانو هم شکایت کړی دی چې امریکایي ځواکونو یا د تړون پر خلاف یا د علایه عمل چې دوی جوړ کړی ده دغه پر خلاف بریدونه کړي دي. البته طالبانو ډېر ځلي رسمن هم دا ویلي دي چې د قرارداد نقص شوی ده. زما په خیال نیویارک ټایم چې اوس دا خبر راپورته کړی دی، هغه یو بل بیکګراونډ یا یو بل تناظر ده. امریکایان فکر نه کوم چې دغه بریدونه ډېر داسې جدي ونیسي، چې ځکه چې د دوی کومه مرګ ژوبله هم پکې نه ده شوې، او دغه راکټونه هم د غدي هدف نه ډېر لرې لګېدلي دي. امریکایان دا سوچ کوي چې آیا دغه بریدونه د طالبانو د ننه ځینو کړیو چې پخوا ورباندې راپورونه راغلي وو چې د روسیې یا د ایران نه پیسې اخلي تر څو امریکایي عسکر ووژني او په بدل کې یې انعامونه ترلاسه کړي، آیا دغه خو به د هغو کړیو سره کوم تعلق نه لري؟ د دې امره دوی ورباندې اوس مطبوعات خبروي او چیري یې. خو په مجموع کې زه فکر کوم اوسه پورې امریکایان او طالبان دواړه داسې د دغه تعهدنامه چې دوی په 19 د فبروري په قطر کې ترسره کړه، دواړه طرفه تر ډېره حده راضي ښکاري. البته کوچني کوچني تخلفات به رامنځته شوي، خو داسې کومه جدي پېښه نه ده رامنځته شوې چې هغه یا د امریکایان پکې وژل شوي وي یا د هغوی ته نقصان رسول شوي وي. البته راکټي بریدونه کله کله په باګرام هوایي میدان باندې هم ورشي، حتی بریدونه وشو، خلک پکې وژل شو، خو طالبان وایي چې دا مونږ نه دي کړي. او امریکایان هم تر یو حده پورې په دې باور دي طالبانو رسمي پالیسي یا رسمي دریځ دا نه ده چې طالبان امریکایانو باندې بریدونه وکړي، او طالبان په دې پوهېږي چې امریکایانو باندې بریدونه به بدې پایلې ولري. بل یوسف اغېزمنولی سي اړیکې د دواړو لورو اغېزمنولی سي، یا هوکړه اغېزمنولی سي دغه ډول بریدونه او کنه؟ زما په خیال اوسه پورې داسې کوم برید نه ده شوی چې دغه هوکړه زیانمنه کړي یا عمومي رسمن دا اعلان شوی چې نور مونږ په امریکایانو باندې بریدونو ته دوام ورکوو، او داسې نه برېږي چې امریکایان دې په دې کوچنیو کوچنیو بریدونو باندې دغه غټ تړون چې دوی ورته ډېر امیدونه تللي دي تر څو د افغانستان نه د وتلو یو باعزته لاره پیدا کړي، افغانستان دپاره د امن یو تړون امضا کړي، په دغه وړو وړو بریدونو باندې هغوی دغه اعلان وکړي چې دا تړون یا پخصه شوی ده یا له منځه تللی ده. هو که بریدونه زیات شي، امریکایانو تلفات پکې وویني، او مستقیم طالبان دا بریدونه وکړي، نو بیا فکر کوم چې بیا به د امریکایانو غبرګون ډېر جدي وي. خو په اوس حالت کې زه فکر نه کوم چې دغه ډول بریدونه د کوم د تړون ته کوم خطر رامنځته کړي.
ډیره زیات مننه یوسف زی صاحب، بیرته تاسو سره ګرځو. ناصری صاحب، معلومات مو څه دی هلمند څخه چې دغه بریدونه په رښتین ډول باندې هم ترسره سوي دي، او څومره ګواښ پېښولی سي چې تړون ناقص کي، یا مثلا د تړون په تړاو باندې چې دواړه لوري باورونه یې رامنځته کړي، د دواړو لورو ترمنځ دغه باور ته زیان ورسېږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو درانه شخصیت، درانه جنرال صاحب ته او درانه یوسفزی صاحب ته سلامونه، د ستاسو تلویزیون درنو لیدونکو ته سلامونه. وروسته تر هغه بریدونه سوي دي، بریدونه د داسې علاقی څه سوي دي چې د واشیر د ولسوالۍ لږ دی خواته هغه اراضي خوز موږ ټاټوبی دي، هلته موږ هلته بلد یو. هغه د دولتي حاکمیت یا په اصطلاح د دغه واشیر ولسوالۍ د ترصد د نقطې لاندې د دغه ځای څه میزایل پیر سوي دي، او میزایل هم داسې لګېدلي دي چې صرف امریکایي هډو یې ږغ اورېدلی دی. نو داسې خاص په لیرې واټن کې لګېدلي دي. چې طالبانو ترسره کړی دی، هېڅ طالبان تر دغه ثانیه پورې ساحه د چا په کنټرول کې ده؟ دا ساحه تقریبا د شپې دخوا د طالبانو په یو لږ اندازه په کنټرول کې، خو ډېره د دولت په کنټرول کې، یعنې داسې یو منځګړې غوندې یا د ویشلې ساحه د دې ځای څه میزایل پیر سوي دي. او طالبانو تر ننه په رسمي او غیر رسمي چې موږ کوم شخصي معلوماتونه د خلکو څه کړي دي، طالبانو د دې پیښ څه انکار کړی دي، او د انکار سربیره هغو بعضې توضیحات ورکړي دي چې که موږ غوښتلی چې دا برید موږ وکړو، نو دا مو هم کولی سوله چې د شورا وعده په نښه کړو، هدف وویلو. نو داسې مو نه کول چې خطایي په امریکایانو باندې موږ غږ اورېدی د میزایلو، او هغو ته مو هېڅ ضرر نه، یعنې هغه سل په سلو کې د دې خبرې څه په قطعي ډول باندې د انکار په صورت کې دي. یعنی در وسپوري او وینه ده تاید. او تاسو به دوه پښتنې بل برخه و چې دا به پر هغه تړون باندې د سولې پر تړون باندې به څه منفي اثرات ولري؟ زما په نظر دا ډېره داسې وړوکې موضوع ده، نشي کولی چې د دونه غټ تړون هغه هم چې کوم ثبوت او کوم ګواه او کوم شاهد او کوم شو بد نه وي، داسې هوایي شی زه فکر نه کوم چې پر تړون باندې دي کوم اثر ولري. نه دا تلفات یې رسولي دي، نه په غټه پیمانه او په غټه کچه باندې یو حمله پر هډه باندې سوې ده چې معلومات اوسي. یو غلچکي برید سوی دي، معلوم نه ده یوې پرې وتوانه په لیرې ساحه کې لګېدلي دي. ډېره زیات مننه ناصری صاحب، بیرته سره ګرځو. جنرال صاحب، دغه ډول ناکامې هڅې د وسلوال طالبانو او امریکا ترمنځ له تړون را وروسته فکر کوي د چا کار ګڼي؟ طالبانو رد کړی ده چې ناصری صاحب خبره باندې چې دغه بریدونه دوی نه دي کړي، او دا له داسې ساحې څخه سوي دي چې د شپې لخوا د طالبانو په ولکه کې ده، او د ورځې لخوا بیا د افغان امنیتي ځواکونو یا امریکایانو په کنټرول کې ده. څه فکر کوي له پوځي اړخه دغه ډول حادثې څه ګڼي؟ روان صاحب، اجازه راکړي چې لومړی تاسو ته، ناصری صاحب ته، یوسفزی صاحب ته، افغان ولس ته خپل سلام و نیکی. وعلیکم السلام. تاسو په دې باندې پوهیږئ چې دا څلوېښت کاله چې په افغانستان کې جګړه ده، د مختلفو استخباراتو لاسونه دلته ښکېل دي، او همدغه علت ده چې موږ د دغه جګړې پایلې نشو پیدا کولی. دغه مسله چې دا اوس را ترسره شوې، لکه هغه رقم چې یوسفزی صاحب ویلی چې دا قضیه ډېر پخوا ترسره شوې ده، زه باور نه کوم چې طالبان دې دغه تړون نقص کړي. او د دې لپاره یو دلیل دا ده چې په افغانستان کې مختلفه ګروپونه دلته شتون لري، فعالیتونه کوي چې هغه تړلي دي په مختلفو استخباراتو پورې. ممکن دریم لاس چې وغواړي تصمیم دغه ده چې دغه د سولې پروسه د امریکایانو د طالبانو ترمنځ، د افغانستان د حکومت د طالبانو ترمنځ خدشه داره کړي، ممکن یو دغسې یو حرکت کړي تر څو پر یو څو د ذهن پیدا کړي د امریکایانو لپاره. اما په ټوله کې تر هغه ځایه پورې چې زه دا میډیاوې تعقیبوم او اورم، او په ضمن کې بعضې خلکو له خولو چې اورم، طالبان هم نور له دغې جګړې ستړي دي. طالبان هم غواړي چې
یو ابرمن د سوله وشي او د دوی هغه تیر هغه چې دوی له لاسه ورکړی تقریبا په شکل د اشکال باندې جبران کی. نو زه معتقد په همدې یم او امریکایانو هم چې تر اوسه پورې غبرګون نه ده ښودلی، معلوم دی چې دوی ته ثابته شوې ده چې دا طالبانو یا هغو خلکو چې له دوی سره دغه تعهد کړی یا دغه تفاهم کړی دی د هغو لخوا دا عمل نه دی شوی. ډېر زیات مننه جنرال صاحب، بیرته سره ګرځو. یوسفزی صاحب، راځو د موضوع بلې برخې ته. د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د خبرو اترو د پیلېدو لپاره جدي هلې ځلې پیل سوي. د افغان حکومت تېره ورځ د مصالحې عالي شورا غړي اعلان کړل. ورسره په څنګ کې ځینې مخالفتونه دا دي چې ځینې مشرانو له دغه لیستونو څخه بیرته ځانونه ایستلي دي او هغه مصالحې شورا کې خپل غړیتوب رد کړی دی. د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د بندیانو پر سر معامله ویل کېده چې پرون کندهار کې یوه تبادله ترسره سوې ده. معلومات مو څه دي او فکر کوئ چې باورونه جوړېدونکي دي او که یا وسلوال طالبان تر اوسه هم پر خپل دریځ ولاړ دي؟ هغه کمانډویانو پر سر باندې چې اختلافات او دلته د طالبانو د درې سوه شل بندیانو پر سر باندې چې اختلافات موجود دي، کوم حالت ته رسېدلي دي؟ تر ټولو عمده مشکل د مذاکراتو د پیل زما په خیال هماغه شپږ بندیان وو چې فرانسې او استرالیا ورباندې اعتراض کولو چې پرې نه ښودل شي. طالبانو دریځ همدغه ده چې دغه کسان باید حتما خوشي شي، په دغه پنځه زره کسانو په لیست کې باید شامل وي. البته افغان حکومت د دغه موقع نه چې د امریکې او طالبانو د امریکا او د ناټو د هیوادونو چې په افغانستان کې قرباني ورکړې هغوی ترمنځ مشکل جوړ شوی ده، نو دغه مشکل ته په کتو سره افغان حکومت یو ډول د چالاکۍ نه کار واخیستو، په ځای د دې چې داسې یو دریځ یې نیولی وای چې ملي دریځ وای چې دغه کسان د سولې دپاره پرېښودل کېږي. هغه نور کسان چې پنځه زره کسان پرېښودل شو هغوی هم افغانانو خلاف جرمونه کړي دي او خپل افغانان یې وژلي دي. د افغانستان محکمو ورباندې پرېکړه کړې ده، هغه پرېښودل. خو اوس د فرانسې او د استرالیا د نیوکو له امله دغه کار نه کوي. امریکا دا فکر کولو چې دې دپاره چې ځان د خپل مسؤلیت خلاص کړي، افغان حکومت به دا دریځ ونیسي چې دا زمونږ پورې مربوطه ده، نه د امریکې کار ده نه د استرالیا کار ده، زمونږ محکمو دا کار کړی ده. خو افغان حکومت څنګه د خلیلزاد سره او د ټوله پروسه کې ډېر ناخوښ وو او ورته غوسه وو. کله چې داسې موقع په لاس ورغله نو هغوی د دغه نه یو بهانه جوړه کړله. هغونه وروسته چې دی اوس د سولې د کوم یو د کمیسون اعلان شوی، دا هم یو عجیب و غریب کمیسون ده. اکثره مشران نومونه په لیست کې شته دي او هغه د دې نه مخکې ورسره خبرې نه دي شوي، لکه هغوی اوس د دې کمیسون یو عجیب و غریب کمیسون ده. یو کمیسون به مذاکرات کوي او بل کمیسون بیا به هغه مذاکرات راځي، دې کمیسون ته به راپور وړاندې کوي. حال دا چې طالبانو اعلان کړی چې موږ د کمیسون یو بختیاره کمیسون ده، د دې مطلب دا دی چې ولسمشر غواړي چې کوم کمیسون مذاکرات کوي هغه به باید خپل واک ونه لري. هغوی وجود ته راځي بیا به دغه کمیسون ته چې یو ډېر یو متجانس او ډېر ګروپونه دي پکې هغوی سره به خبرې کوي. زه فکر کوم چې خبرې ورو ورو د افغانستان داخل طرف ته مشکل شته ده. یعنی طالبان حد پورې تیار دي چې مذاکرات پیل شي، که پنځه زره بندیان یې خوشي شي. خو فکر کوم افغان حکومت د مشکلاتو سره مخامخ دی. هغوی افغان حکومت دا فکر کوي چې که دوی مذاکرات پیل کړي ممکن دغه د مذاکرات کوونکو باندې دغه کسانو باندې خلیلزاد خپل اثر رفوز استعمال کړي او داسې یو سولې ته یې واداره کړي چې په هغه کې به ډاکټر اشرف غني خپله د واک موده ختمیږي. له دې ډاره هغوی کوشش کوي چې په هر کمیسون کې خپل کسان، دولتي کسان، کمزوري کسان ونغاړي. له دې امله زه فکر کوم چې د سولې خبرې چې کوم امیدونه پیدا شوي وو دا داسې نه بریک چې دا بین الافغاني خبرې د ډېرې زر پیل شي، ځکه چې کور دننه مسایل حل نه دي. یو کس ته اعلانوي چې هغه به د شورا غړی وي، هغه وایي زه دا غړیتوب نه کوم. یوسفزی صاحب، طالبانو پرون ویلي وه چې په یو ډول باندې رسنیو څخه په پټه باندې ځینو سرچینو ته چې کندهار کې تبادله ترسره کړې، دغه تبادله په تړاو باندې معلومات لري؟ زه فکر نه کوم چې کومه تبادله دې رسما ترسره شوي وي. ممکن یو یا دوه بندیان په مختلفو بانو باندې همیشه په ځایي سطح باندې، په ولایتي سطح باندې، په ولسوالي په سطح باندې هغه خلاصیږي او دغه بېله سلسله ده. زه فکر نه کوم چې دغه خلاصون د درې سوه شل بندیانو سره کوم تعلق ولري. ډېره زیات مننه، بیرته تاسو ته راګرځو یوسفزی صاحب. ناصر صاحب، ستاسو په نظر باندې اوس د سولې په دغه پروسه کې چې تقریبا دوه کاله پوره کېدونکي دي چې خلیلزاد دغه پروسه را پیل کړې ده،
پر دغه هڅو باندې چې دغه پروسه وننګوي دغه پروسه لزیانونو او ننګونو سره مخامخ کې څوک تورنوي قدرمن لیدونکو دې برخه کې لنډه وقفه لرو وقفه وروسته بیا هم تودې خبرې دوام لري یام شرغلاس نصیر صاحب ساس په نظر باندې اوس د سولې په دغه پروسه کې چې تقریبا دوه کاله پر کېدونکي دي چې خلزه دغه پروسه را پیل کړې ده پر دغه هڅو باندې چې دغه پروسه وننګوي دغه پروسه لزیانونو او ننګونو سره مخامخ کې څوک تورنوي افغان حکومت وسله وال طالبان او که یا بهرنیان دلته جګړې ته په کتو سره داسې برېښي چې د افغانستان په نږدې شلو ولایتونو کې اوس هم وسله وال طالبان جګړه پیل کړې د افغان حکومت وایي چې دوی په دفاعي حالت کې دي اما کله چې طالبان څخه پوښتنه کېږي هغوی وایي چې موږ دفاعي حالت نیولی دی څوک ملامت ګڼئ دلته د سولې بهیر چټکې هلې ځلې روانې دي موږ داسې منظم یو کمیسون یو جرګه یو اداره یو داس یو څوک نه لرو چې دغه برسی وکي اوس دولت هم هره ورځ په تلویزیون کې وایي دا اوس ستاسو په خبرو کې وویل چې دیرش مو یو ځای کې وژلي دي شل مو یو ځای کې وژلي طالبان لاس مو بل ځای کې یعنی دولت هم خپله سرپانه ده کړې چې دولت سرپا کړې جنگ دی تر اوسه پورې د دولت سره کومه مایده یا کوم تړون چې د امریکایانو او د طالبانو ترمنځ سوی و هغه د افغانستان د دولت او د طالبانو ترمنځ تر اوسه پورې څه لاسلیک نه دی سوی ښه او بهتره خو به دا وه د افغانانو دپاره د افغان ولس دپاره د افغان د خلکو دپاره حتی د دواړو لورو دپاره چې هغه هم افغانان دي که د افغانستان وسلوال پوځ دی او که د طالبان دي ښه به دا وی چې که ورباندې نه کولی په دغه حملو کې یې څه کمبوتات راویستلي وی په د جنګ او جګړو کې څه کمبوتات راویستلي وی چې هم خوشبیني ډېره سوې وی او هم د سولې دپاره یو ښه زمینه برابره سوې وی په دې برخه کې څوک ملامت کړئ چې جګړې پر کموالی باندې تاکید نه تاسو وګورئ دا پروسه چې روانه سوې ده د افغانستان حکومت او طالبانو چې روانه کړې ده د ناټو سره لاسلیک وکړي تړون یې وکړي وروسته دغه څه د زنځیر په شکل باندې یوه یوه الغه ورلیږي اوس الغه راغلې ده تقریبا راټوله سوې ده بندیانو ته ولاړه ده دا که په بهانه کې حسابي بهانه راځي د دواړو لورو د دواړو لورو یعنی داسې هم کېدای شي که اوس مثال د خبرې یا د شلو یا د دوه ویشتو کمانډویانو خبرې و د پیلوټانو خبرې هغه داسې هم کېدای شي چې د ورځې یوه یوه تبادله وکړي مثلا دېرش نفره د دولت علاقې دوه د کمانډویانو څه علاقې اوس دندر حاله چې دی دواړه لورې داسې معلومېږي لکه نه غواړي چې چې هغه کار سبا نه بل سبا کېږي هغه نه غواړي چې نن یې وکړي هم د دولت لورې هم د هغه لورې هدف څه دی څه غواړي دوی د جګړې پر دوام باندې ترلاسه کړي تاسو وګورئ اوس که چیرې تاسو پرون د استاد خلیلي خبرې واورېدی چې هغه وویل چې دوه کاله مخکې ما ایبت الله اخوندزاده ته لیک ور واستوئ هغوی خپله پوره چمتووالی د افغانستان د سولې دپاره د افغانستان د بین الافغاني خبرو دپاره پوره چمتووالی درلود کله چې ما د افغانستان د حکومت مشرتابه ته راوئ هغه مشرتابه ماته وویلې چې اوس یې وخت نه دی یا موږ ورته تیار نه یو یو خو د دې خبرې تحقیقات باید وسي خو د افغانستان د خلکو د امریکایي چارواکو د حکومت اوسنی دریز صدا حکومت موجود و کچیر داسې شی موجودی نو خو معلوم داره چې حکومت په هیڅ صورت باندې نه غواړي چې کله موجود استاد خلیلی څه دي دا پښتنه وسی چې کم بې سند او بې اثبات ته دونه خبره کوي پر دونه غټ د پروسی باندې یا پر دولت باندې یا پر دیو باندې دا خبره کوي آیا ستا ثبوت ستا ستا یو اسناد ستا کني سوی نو دوی باید معذرت غواړي د خلکو ذهنونه ورته دغه نه کې مخشوش نه کې او په عین وخت کې طالبانو سره دا قربانۍ ته باید ورکړي ځانونه ورکړي او دغه مادي او معنوي ډېر جزئي امتیازات چې دي او هغه هم د انسان عمر معلوم نه دی زه وایم ښه کار به دای بهتره کار به دای کامیابه کار به دای چې د افغانستان دولت په لومړي سر کې او په دوم سر کې طالبان دې قربانۍ ته حاضر شي او د دغه بندیانو د ډولم چې دی چې سر خلاص کړي دوی ته د خدای خیر ورکړي د دوی خاصه توجه غواړو خصوصا د افغانستان د دولت څخه ډیر زیات من جنرال صاحب لدی هاجو سره سره دواړه لوري په پوزیلو کې ډیر په ګرم حالات کې روان دي طالبانو هم جګړه ته ډیر زور کړی دی
حکومت هم بریدونه کی طالبانو باندې را ورځ دغه دغه مرجوب لري پوټونو کی د طالبان اما ولی حکومت دی برخه کی کمزوري راغلی دی نه یواز دا شدی سولې په برخه کی خپل موقف کمزوري کړی دی د جګړې په لیکو کې حکومت کمزوري دی اساسي لامل څه ګڼي روان سے غور میں مشکل دے چھ تاس پختن زاور کمال دے افغانستان خلق تو ایم چھ نہ غورم تاس تو دروغ و ایم لدی میزا مہربانی واقعتن حقتن دا کم سبا چوک پی وجدی کم مندکی کم تابیدی دا ټول ممنن رازی پدی باندې با بحث وکو خاوال به او ټوک در تو کم د ټول کرامت د انسانی سک دی لری و یو دو چرسیان یو چاکر ملمان شیو نوغه سار شړمبې ورته راوړې غرمې چاکا ورته راوړې ماسکتان چشې بستی ورته راوړې چرڅ خو چې غوړ شي ونه خو خو ته به خرابې نو یو چرسی دا د کال خان ته له شو وروره په دې کور کې بل شی مسته کنه چې ته د زیړ غوانه راتاویږي بالکل زوال اول ځل ته هم چې د سولې په حساب کې باس لرم دا غلس چې د حکومت جوړ کده سي د حکومت صلاحیت حکومت به سول راوی ولی حکومت هم چې سول راولی د دغه افراد او اشخاص د دغه ټولنې په واسطه باید راولی بالکل د ملت په واسطه یی ملت په واسطه باید راولی په دې وطن کې بل څوک نشته غیر هم دغه خلک چې تاره نیولې دي په دغه لس چې ما وکتل ډیر محدود کسان هغه کسان دي چې هغه هم سول غواړي هم امنیت غواړي او هم په دې وطن کې یو آرام شغواړي نور جنگ سالاران نور ټول هغه خلک دي چې دغه تلس کال شل کال دي د امریکانو ډالر یو چوری وکړه چپاوي وکړه او طالبانو سره جګړه او طالبانو سره جګړه کړې ده هغه نو ته سول غواړي اوس به ور باندې لري هم دغه کسان باندې د دوی ذهنیتونه بدل شي او طالبانو سره سول تن په هیڅ وجه دا خلک اکثریت سول نه غواړي ځکه په یوازې امتیاز یوازې امتیاز غواړي او حکومت هم له تخنیک سره کار اخیسته چې دغه خلک راټول کی دولتي امتیازونه ورکي او پټه خوله وساتي دغه شان یا په څنګه دي که مثلا هم زمان دي په نن د خاغلی مې بغاک پورته شه چې موږ توان د دفاع لرو کوونه شي موږ بل پښتبان پیدا کولای شو ولس مشر پر دې باندې خبرې کړې وي چې کچیر امریکایان وزي د دوی حکومت څو میاشتې د ګوري کنه دا د دوی خبره عین زمان کې خاغلی ولس مشر په یو تکه خانه کې په غزای ته ویل چې موږ چاته زارې نکو ما دوه کاله مخکې خاغلی ټرمپ ته ویل چار وخت چې ځې ووزه دا لیکونه یو تاسو ولې دا زدو نقیس خبره دا مسائل سړی ته دا ور په ګوت کې چې په دغه حکومت کې د سولې نیت نشته دا چې اوس خاغلی مې دا خبر په ګوت کې آلته خو دا هو وازی دا چې طالبان سره چې په میس کې نه هغه درته وایي چې زدي جمهوریت نه منم بارهای دا خبر کړی دی ټول اوریدل حکومت هم نه مانی حکومت هم نه مانم او حکومت غواړي چې د خپل 15 کال باید وغځي او لږه خاص ک امریکایان غواړي چې هغه وعده چې ترامپ په امریکا ولست ورکړي دی هغه عملی کی لپاره دې چې ګټون کې د انتخاباتو شي نو دغه ټول هغه مسل دي چې افغانستان ولست گیچ کړي د هغه څوک چې پیوشي باندې پویږي هغه ګنګس دي هغه اټس نش پیدا کولای شي اوس موږ کوم خپل جو لکه خپل ناصر صاحب چې ویل چې دا ولست څومره قرباني ورکي هر ورځ موږ شاهدان دي د سلون دغه حکومت اعلان کوي چې ډیر طالبان وژل دغه ډیر طالبان څوک دي په دغه کې و به منو چې دوا درې به خارجيان و به منو ورسره اما نور ټول دغه افغانان دي په دغه عسكر او په دغه ضابطان او په دغه قبندانان او په دغه غو کې دا څوک دي خصوصا عسكر هغه طبقه ده هغه قشر د ټولنې چې محروم ترين ناتوان ترين غریب ترين خلک دي چې دوی مړي ډوډۍ لپاره غلي دي ال تنظیم شوی دي او دلته موږ مفت لاس ورکو مفت لاس ورکو له هم الهتون لري یو اساسي لاته دغه د کار د نه اعلی نه کارا خلکو په لاس کې ده جنرال سره تاسو یو مهم ټکی ته اشاره وکړئ چې امریکا غواړي خپل انتخاباتو کې د ټرمپ د بریا لپاره دلته د افغانستان د سولې مسله یک طرفه کې یا دغه مسله یوې خواته کې څه فکر کوي امریکا په دغه سیو مجبور حالت کې د چا ملاتړ ته دوام ورکوي ګوره امریکا خپل ګټه د امریکا چا کې د افغان حکومت کې او کیا طالبان د امریکا ګټه چې سړی دا اوس ورته ګوري په دغه کې دا چې تقریبا سړی دا ویل شي چې طالبان سره ګټه دلیل ده چې امریکا غواړي چې طالبان جګړه ختمه کړي د خپل عسكر وباسي بنه ان ګټه یالته بیا کېدلای شي چې هم د حکومت لمنځولار شو پر ځای طالبان نو ګوره حکومت
حکومت باید دلته ډیر قوي منطق څخه کار واخلي. نه باید د ډاکټر صاحب نجیب د سولې او د هغه باندې سبوتاژ خبره تکرار شي. لنډ وقفه قدرمن لیدونکو دې برخه کې لنډ وقفه لرو، بیرته به تودې خبرې دوام لري. بیا کېدلای سي چې همدغه حکومت له منځه ولاړ شي او پر ځای طالبان؟ نو ګوره، حکومت باید دلته له ډېر قوي منطق څخه کار واخلي. ښاغلی ولسمشر غني باید له همغې تجربې نه درس اخیستی وي او وایخلي، او که د ده مشاورین یا د ده خلک معلومات نه لري، موږ ته د رجوع وکړه، موږ به ټول مسایل ورته ووایو. موږ ژوندي تاریخ د دې وطن یو، موږ هغه هر څه په سترګو لیدلي، موږ دغه دموږ مشران دلته وجود لري، کولای شي معقولې مشورې ورکړن دي تر څو پورې حکومت هم پایښت پیدا کړي، هغه د نویم کلونو حادثات هم تکرار نه شي او سوله هم په دې وطن کې راشي. ولې په دغه رقم باندې چې دغه لستونه دوی جوړوي، چې دغه لستو سره ما پرون په دا فیسبوک وکل وسته، نه پوهېږم څومره رښتیا ده څومره دروغ ده، چې ستانکزي په ماسکو کې ښاغلي کرزي ته ویلي وو چې کرنل صاحب چې موږ درشو تا سره تا د حکومت حساب کوو. نو وخت چې کرزي ته دا وایي چې هغه رئیس جمهور و ولسمشر و، نو هغه دا نور پرېږدي؟ هغه چې د دې وطن د شهرک وینې چښلي دي هغه پرېږدي؟ هغه دا ولس نه پېژني؟ والله بله چې زه نن قدرت ولرم چې ټول خو د مسقال زرتون حساب ورسره وکړم، نو طالب یې پرېږدي؟ دا یو. بله مسله دلته راغلو، دته راغلو د بندیانو مسلې ته. زه یم حکومت که تا په وړو کې شګه نه وي، تا استرالیا او فرانسه څه کوې؟ تا ته د فرانسې د استرالیا ګټې مهمه دي که تا ته د خپل وطن او د خپل حکومت د بقا؟ که د حکومت بقا دې غواړي، که د ولس بقا دې غواړي، که د ملت بقا دې غواړي، نو ته هغه څه وکړه چې له هغو خلکو سره په تفاهم ته ورسېږې. که دغه مسله د بندیانو خلاصه شي، دوی لاړ شي میز د مذاکرې ته کښېني، او د میز د مذاکرې ته هغسې خلک ورشي چې هغه حداقل په مذهبي مسایلو کې، په سیاسي مسایلو کې، په اجتماعي مسایلو کې، په اقتصادي مسایلو کې دومره معلومات ولري چې طالب صاحب ته قناعت ورکړی شي. او که هلته داسې خلک ورشي چې طالب هر سرتور وایي او دی سر ورته وکړي چې نه منم، نو دا خو بیا د لارې حل نه ده. ډېره زیات منم جنرال صاحب، بیرته تاسو ته راګرځو. یوسفزی صاحب، د طالبانو د پاتې بندیانو په اړه باندې اوس نړیوال یا سیمه ییز لیدلوری څه دی؟ بالاخره څومره مطمئن یاست؟ تازه معلومات څه دي دې برخه کې چې بین الافغاني مذاکرات د تللو لپاره به دغه خنډونه له منځه ولاړ شي او که نه؟ افغانستان بهرنی چار وزارت ویلي وو چې یوه اونۍ کې به دغه خنډونه له منځه ځي، او دغه راز د مصالحې عالي شورا هم ویلي وو چې یوه اونۍ کې به دغه خبرې پیلېږي. اما طالبان رد کړي وي. زما په خیال طالبانو تحلیل درست و، ځکه چې یوه اونۍ کې مذاکرات پیل کېدلی نه شي، ځکه چې هر څوک قطر ته ځي باید یوه هفته یو مشخص ځای کې قرنطین شي، د هغو نه وروسته بیا په کور کې قرنطین وي. مثلا د نږدې ورځو کې طالبانو مشران چې تللي وو چې بېرته راغلي وو، ټول په قرنطین کې دي، که هغه حتی ملا عباس ستانکزی خپله په قرنطین کې وو. زما په خیال حکومت یو قاطع دریځ ته ضرورت لري. هغه دریځ داسې دی، په ځای د دې چې هیلې باندې کې پکار دا ده چې مذاکرات په میز کې طالب سره کښېني، طالب ته ووایي چې مونږ دغه اوسنی جمهوریت که هر څه ده، دا ډېر کوم مشکل مونږ ترلاسه کړی، دا شلو کالو لاسته راوړې دي، تا څومره راسره منې؟ بیا خپل ملت ته ووایي چې طالب دغه راسره نه مني، دغه یې دریځ او ستاسو پرېکړه څه ده. زما په خیال د ملا ته پکار ده چې خبرو ته ولاړ شي چې څه پېښېږي، هغه د هرې ورځې په تېرېدو خپل قوم او ملت ته ووایي چې طالب نه راسره جمهوریت مني، بېرته خپله مهارت غواړي. په هغه صورت کې زه فکر کوم د دولت ګټه به دی کې وي چې یو واضح موقف به وي او د خپلو خلکو سره به یې هره خبره شریکه وي. دویمه دا خبره د افغانستان د حکومت خبره چې کومانډویان دي، آیا دا کومانډویان د دغه تړون نه وروسته نیول شوي دي؟ که طالبانو د 5000 کسانو لیست د تړون نه درې میاشتې مخکې د امریکایانو په لاس افغان حکومت ته وسپارل، نو تاسو هم خپل لیستونه وسپارل؟ هغه وخت کې مغولي د کومانډویانو یا د نور کسانو ته موجود وي، د هغوی لیستونو کې دا نومونه نه اچول چې اوس مشکل ورباندې پیدا کوي. زه فکر کوم دوه ابعاد دي، یو خارجي ابعاد د خبرو اترو دا ده چې طالبان یو حده پورې تیار دي، سره د دې چې یو څو کسه طالبان په پاکستان کې پاتې دي او ویل کېږي چې
پاکستان په نور باندې فشار اچوي. له دې امله ملا بلادر پاکستان ته سفر وکړ، سره د دې چې د دفتر نور غړي ورسره دغه سفر دپاره خوشحاله دو، ځکه چې پاکستان هم طالبان هم پدې پوهېږي چې په دغسې حساسو شرایطو کې چې پاکستان د هغه څوک په افغانستان کې ډېره بده ولي، دوی پاکستان ته نږدې کېږي، دا د افغانانو په منځ کې د دوی هغه حیثیت ته صدمه ورسېږي، خو بیا هم یو څه طالبان مجبور شو چې پاکستان ته سفر وکړي. زما په خیال مشکل دا ده چې اول باید دولت خپل مشکل حل کړي، اول باید د سولې شورا مکمله کړي، دویم قدم کې د ډاکټر عبدالله سره چې کوم تړون شوی دی هغه مکمل کړي، څو پورې چې د کابینې تشکیل نیم شوی دی ډاکټر عبدالله برخه معلومه شوې نه دی، ډاکټر عبدالله هم داسې په اسانۍ د خبرو پیل دپاره نه دي. فکر کوم چې اوس هم جدي مشکلات د افغانستان دننه هم شته، د باندې هم یو څه تخنیکي مشکلات شته. اساسي خنډ څه ګڼي، بهرنی اړخ دی او که یا داخلي اړخ دی؟ زما په خیال داخلي اړخ ده، څنګه چې ما وویل داخلي اړخ، یعنی طالب خبرو ته تیار ده، خبرې هغوی ټیم تیار ده او قوي ټیم یې جوړ کړی ده، همداسې ټیم یې جوړ کړی ده چې هغه نور د قطر د سیاسي دفتر تر واک لاندې هم نه ده. نن ملا برادر اخوان ته جوابدهي ده، هغه مستقیم د عباس ستانکزي تر مشري زیاتره د دیارلس تنه د طالبان د رهبري شورا غړي پکې لري، هغوی مستقیم ملا عمر اخوان ملا برادر ملا هیبت الله اخوان ته جوابدهي دي. متاسفانه د افغانستان دولت چې کوم ټیم جوړ کړی هغه به راځي، بیا به مذاکرات طالبانو سره کوي، بیا به شورا ته ورځي، هغه شورا ته به رپورټ راوړي، بیا به ډاکټر صاحب غني ته رپورټ راوړي. فکر کوم چې دولت غواړي چې په دغه کمیسیون او په دغه مذاکراتي ټیم باندې خپل کنټرول ته لاس ورنه کړي، ځکه چې دوی ډارېږي چې هسې نه داسې یو معامله رامنځته شي چې په نتیجه کې د ډاکټر صاحب اشرف غني 15 کلنه دوره د سولې قرباني شي. بل یوسفزی صاحب، افغان حکومت خو دې برخه کې ډېرې پیشبینیانې کوي، کله وایي یوه هفته کې مذاکرات پیلېږي، کله وایي چې یوه میاشت کې پیلېږي، او کله وایي چې څو ورځو کې به دغه مذاکرات پیلېږي. فکر کوي چې په نږدې ورځو کې دغه سي ستونزو او مشکلاتو په پام سره تاسو مخکې یاد کړل افغانستان کې مذاکرات پیل شي، او مخکې جنرال صاحب یو مهمه نقطه ته اشاره درلوده چې امریکا غواړي د خپلو ټاکنو لپاره چې ترامپ ته پکې بریا خپل کړي، دلته افغانستان کې دوی مجبوریتونو سره مخامخ دي چې اوس له چا څخه دروس ملاتړ وکړي. اوس د امریکا په ټاکنو کې د بریا چانس له چا سره دی؟ طالبانو سره، حکومت سره، او بل اخره کو طالبانو سره وي، دلته د حکومت وضعیت په څه ډول کې؟ زه فکر کوم په امریکا کې اوس یو ذهنیت جوړ ده چې باید له افغانستان نه راووزو، دا جګړه نوره موږ ګټلی نه شو، که پاتې کېږو هم د ګټلو چانس یې نه لرو، او دغه افغان حکومت هم د دغه جګړې د ختمولو د نظامي لارې چانس نه لري. زه فکر کوم امریکا کې که جو بایدن ده که ټرمپ ده، دواړه د افغانستان په اړه باندې بالخصوص د امریکې د خاورې نه د باندې چې کوم امریکایي قواوې پرتې دي، د هغوی په اړه نظر ورته ده. دوی غواړي چې له دغه سیمو راووزي، بالخصوص د افغانستان، ځکه چې نور نړۍ کې هم د امریکې پوځیان شته، ده په قطر کې شته، په سعودي کې شته، ده خو هلته بیا نور باندې برید کېږي. بیرته تاسو سره ګرځو، لنډه وقفه لرو، قدرمن لیدونکو دې برخه کې لنډه وقفه لرو، تودې خبرې به دوام لري. بیا هم شرح غلاس مهرباني یوسف زی صاحب، زما په فکر د امریکایانو د وطنو چانس شته ده. امریکایان په دې فکر کې دي چې موجوده حکومت دغه بحران نشي ختمولی، که امریکایان ووځي یو مشکل رامنځته کېږي. امریکا غواړي چې په داسې یو حالت کې ووځي چې طالبان یا په یو نه بل شکل باندې په دولت کې شامل کړي وي، یا د دولت برخه ګرځولي، یا واک دوی ته ورکړي. طالبانو نقطه نظر دا ده چې باید موږ په حکومت کې په واک په سر کې وي، د هغې نه وروسته مونږ طالبان واضح دا وایي چې مونږ ورسره شخصي خبرې کوو، چې مونږ دغه جهادیانو ته، دغه پخوانی کمونستانو ته، یا جنګ سالارانو ته ونډه نه ورکوو. دوستم نه منو، خو دوستم ازبک ته یو ښه نیک صالح کس چې راولي برخه ورکوو. پنشیر خلکو ته ډېر نیک خلک پکې شته، د هغه د راځي، خو هغوی لپاره ډاکټر عبدالله یا د فهیم اولادونه یا د بل کوم جهادي مشر اولادونه مونږ دپاره د تاجک په نمایندګي باندې قبول نه دي، همدا ډول د هزارهګانو په نمایندګي باندې محقق او خلیلي مونږ ته قابل قبول نه ده. طالبان واضح دا خبره کوي چې مونږ سره په دې جګړه کې لاس بر ده. یعنی زه دا وایم چې مشکل دا ده چې دا وخت امریکا او طالب افغان حکومت د جګړې د خبرو اترو د ناکامۍ په صورت کې پلان بي نه لري، خو طالبان بیا پلان بي دا لري چې هغوی وایي که دا خبرې ناکامه شي مونږ
دا جګړه ګټو کابل په زور نیسو کله چې سو هم مشکلات جوړولای شو نو زه فکر کوم چې امریکا غواړي چې په افغانستان کې یو نسبی امن راشي یا په بل اصطلاح د افغانستان کې داسې یو نظام جوړ شي چې دا هلته د اور د په تنور کې بلیږي خو په تنور کې دننه دی په یو ځای بل ځای کې کنټرول دی باندې دی لا به نه راوځي تروریزم او القاعده او دا د نو سره یو ځای کې خیر ده یعنی اوس پاکستان ته هم دا یو هغه ورکړي چې ته دا اور سره کنټرول کا موږ امریکا افغانستان وځو په افغانستان کې شر پیک شي کار څه پیښیږي افغانانو پر خپل دی ته دی په باندې دی خطر او شرط مونږ د نړۍ ته نور خلکو ته نه راځي زه فکر کوم امریکا همدغه غواړي چې طالبان د حکومت په راس کې راشي ځکه دوی فکر کوي چې څو پورې امریکا طالبان د حکومت یو برخه نه کې او حکومت یو قوي ونډه ورنه کې بغیر دغه نه په افغانستان کې سوله نشي راتلی ډېر زیات مننه یوسفزی صاحب بیرته سره ګرځو ناصری صاحب د یوسفزی صاحب خبر سره څومره موافق یاست چې حکومت روس پورې بی پلان نه لري که چیرې احتمالا خدای نه کرده سوله ناکامه کېږي یا دغه پروسه ننګونو سره مخامخ کېږي یا له منځه ځي حکومت به بالاخره څه کوي څه پلان لري حکومت اما ځینو چارواکو ویلي دي چې په خاص ډول باندې لکه جنرال صاحب چې یادونه وکړل چې مهیب ویلي دي که چیرې بهرنیان ووځي له افغانستان څخه دوی د دې وړتیا لري چې خپل هیواد وساتي رد و بدل نظرونه تر دې څو میاشتې وړاندې ولسمشر ویلي که چیرې بهرنیان له افغانستان څخه ووځي د دوی حکومت به څو میاشتې هم دوام پیدا نه کړي اما د طالبانو په تړاو یې وویل که چیرې د سولې پروسه ناکامه کېږي طالبان پلان بی لري چې دغه حکومت په زور راچپه کړي څه فکر کوي احتمال د څه شي ډېر دی تاسو ګورئ هغه به اوس د طالبان لوری چې دی هغه وایي چې موږ امارت غواړو د افغانستان حکومت وایي چې موږ جمهوریت غواړو او ولسم زموږ سره دی ولسم جمهوریت غواړي دا د ناستې څخه وروسته دا د مهیب صاحب خبرې یا د ډاکټر صاحب غني خبرې یا د طالبانو خبرې دا په ناسته کې خود به خوده خپل دغه د لاسه ورکوي خاصیت په ناسته کې ته څه غواړې زه څه غواړم تې ولې غواړې زه ولې غواړم خبرې سره کېږي یو غټ قدم دی اخیستل کېږي د سولې دپاره اوس خو په غایب حالت کې دا خبرې سره کېږي دی هغه ته د زوره ډکې خبرې کوي که زور لري کې نه لري طالب دې ته د زوره ډکې خبرې کوي دا مهمې نه دي دا د سولې په پروسه کې هېڅ ډول خنډ نه شي راوستی راغلو د دولت به یو څه لیدلي دولت به یو څه لیدلي چې دا خبره کوي که سوله نسوه کامیابه زه په جنګ هم غښتلی یم موږ خو هېڅ د دولت دغسې چې امریکایان ووځي او د امریکایانو مرستې نه وي د دولت د بقا دپاره کوم داسې بل دلیل نه لیدل کېږي چې دولت دې بقا وکړي یا بی پلان یا سی پلان یې طالب خوا دی معلوم دی هغو ته ضروري نه دی چې پاکټي مرمۍ ورسي هغو ته ضروري نه دی چې پاکټي تیل ورسي هغه که موټرګاډ خراب شو دا موټرګاډ دلته پرېږدي هلته دا بل کاکا موټرګاډ ټاکشي یا دا کا د زوی موټرګاډ ټاکشي یا ماما یا د لالا یا د کلي یا د کلور یا په زور یا په رضا د هغو د مصارفاتو کچه د جنګ ډېره کښته ده نسبتا ودغه ته اوس ته ګوره زه که دولت ځي په یو ځای کې په یو ولسوالۍ کې په یو علاقه کې مثلا هلته دوی عملیات کوي دوی مجبور دي چې پوستي ورسره واچوي یوه پوسته تر دېرش میلیونو شل میلیونو پنځه ویشت میلیونو پنځوس میلیونو افغانو کمه نه ده طالب چې راغی دغه عملیات په نیم ساعت کې دلته ټوله خلاصوي کار تصفیه کوي کې ځانمرګې راستولي وه ځانمرګې دلې ختموي چار څو یې د ځان سره ختم کړه کې د حمله کول هم درې څلور ساعته هر څونه خرابې و هر څونه تاوان چې رسېدی نه پوستې ته حاجت لري او بل تاسو زموږ په ولایت کې د سر په سترګو لیدلی حال دی طالبان چې کوم ځای نیسي هغه لا پاک ته سپاري یعنی نه هغه ته بیا په ایره ضروري ده نه ټانګ ورته ضروري دی نه مخابره ورته ضروري ده دی پرېږدي مګر دولتي قواوې چې هر ځای پته کوي هر ځای نیسي هر ځای ته هغه مجبور دی چې پوستې واچوي په پوستو کې هم ډېر تکالیف دي نه تنها چې یوازې اقتصادي تکالیف اوس احتمال د څه شي ډېر دی طالبان کامیابه کېږي او که یا حکومت یا که سوله بریالۍ کېږي زه خپل یا به دا خلک دا دواړې لوري یو د نړۍ او د تاریخ او د انسانیت او د بشریت او د اسلامیت او د افغانیت د ټولو شانو په نظر کې نه نیولو سره یو توره پرده خپل پر مخ باندې کوي که نه یې سوله کامیابه ده سوله بالا نور هیڅ ستونزه نه لري انشاءالله تعالی که لږ قربانۍ ته په دغه دولت کې دغه خلک ډېر راټول دي نسبت د طالبانو ته تاسې وګورئ د طالبانو دیارلس کسیزه ګروپ چې د سولې دپاره یا ډله یا ډپارټمنټ یا هر شی چې ورته وایه هغه د سولې دپاره چې تعین سوی دي تر اوسه پورې داسې خاص تغیر نه دی پکښې راغلی د دولت ته یوه ورځ پنځوس یوه ورځ څلوېښت یوه ورځ دېرشې دولتیان او هغه خلک
چې په کلو کلو یې د افغانستان د ولسونو وینې زبېښلي دي، هغه دې پر دې خلکو باندې رحم وکړي، نور دې دا خلک نه سره جنګوي. ډېره زیاته مننه جنرال صاحب. تاسو احتمال د څه شي ډېر وینئ؟ فکر کوي افغانستان حکومت دغه وړتیا لري چې که چیرې بهرنیان وځي له افغانستان څخه د سولې پروسه ننګونو سره مخامخ کېږي یا ناکامه کېږي د هیواد د ساتلو توان ولري؟ ښه روان صاحب، دې ته سړی وړاندوینه داسې سلو په سل نشي کولی، ځکه دا جګړه ده. اما احتمال خو به احتمال دا اوس چې سړی ورته ګوري که له دغه حکومت سره مثال که درست سیاست ونه لري، اصلاحات رانه ولي، کار هغه ته ورنه سپاري، نو زه فکر کوم چې د دو دوام به بیا ډېر کمی. او هغه خلک چې دي هغه دغو خلکو تمام مثل ناصري صاحب ډېر ښه توضیح تشریح کړه. هغه له یو موټر سایکل سره راځي، سل ورانه یې کوي یو ځي، او د حکومت مصارف ډېر دي. جګړه اقتصاد غواړي، جګړه مورال غواړي، جګړه امکانات غواړي، جګړه بهرنی ملاتړ غواړي. زه فکر کوم چې په هغه کې به د افغانستان د حکومت او د دې جمهوریت ګټه نه وي. فکر زما په اند سره او زما وړاندیز حکومت ته دغسې ده چې اوس هم فرصت ده. موږ دا حالت لیدلی، باور وکړئ هغه لنډه وقفه لرو. جنرال صاحب بیرته سره ګرځو. قدرمن لیدونکو، دې برخه کې لنډه وقفه لرو، بیرته راګرځو. بیا هم ښه راغلاست مهرباني. هغه له یو موټر سایکل سره راځي، سل ورانه یې کوي یو ځي، او د حکومت مصارف ډېر دي. جګړه اقتصاد غواړي، جګړه مورال غواړي، جګړه امکانات غواړي، جګړه بهرنی ملاتړ غواړي. زه فکر کوم چې په هغه کې به د افغانستان د حکومت او د دې جمهوریت ګټه نه وي. فکر زما په اند سره او زما وړاندیز حکومت ته دغسې ده چې اوس هم فرصت ده. موږ دا حالت لیدلی، تاسو ولیدل چې موږ د مجاهدینو سقوط رانه کړه، وم لیدل چې له داخله څخه موږ سقوط شو، د په پلان د پنج فقري د ملل متحد باندې له داخله کودتا وشوه. دغه تجربه باید تکرار نه شي. دا اوس هم باور وکړئ چې دغسې خلک به په دغه نظام کې چې اوس به پټې معاملې رخواتي چې که سبا یو څه کېږي، قومندانان به وي، والیان به وي، وزیران به وي. داوسن عملاً دغسې کیسې شروع دي چې ځینې کسان په حکومت کې ملیشو جوړولو باندې بوخت. بلکل ګوره، کنه دا ټول معاملې د هماغه ملیشو به سبا بیا تاسو دونې لاندې راغلي تا به راچپه کړي. نو بنا زه ښاغلي ولسمشر ته، د هغو معاونینو ته، د حکومت چارواکو سردمدارانو ته له همدې تریبونه غږ کوم چې راځئ، اوس هم فرصت لري، راځي چې اوس هم یو منطقي لار غوره کوي تر څو د سولې له طریقې راشي. په سوله کې به څه ورکوي، څه به اخلي. داسې نه ده چې میمزرمان ټول دما زه د رئیس جمهور مې یم، جمهوریت دې مې او طالبه تا چې در کوم هم نه، ته راځه سوله مو کړه. حل لاره یې دغه ګڼلې ده چې وسله وال طالبانو ویلي که چیرې حکومت موقت اداره ونه مني، سولې بهیر نشي بریالی کېدلی. ښه ګټه یې ګڼي د افغانستان. روان صاحب، دا دې ته به وخت ځواب وایي. یو وارې د میز مذاکرات سره کښېني، موقت حکومت په څه شکل، د چا په مشرۍ زه خو چې دغه د حکومت دغه کړنو ته ګورم فکر نه کوم. ډېره نو امیدواره یم چې دوی تعقل کار واخلي. ډېره زیات مننه یوسفزی صاحب. احتمال د څه شي ډېر دی؟ د بین الافغاني مذاکراتو د ډېروالي، د ډېرېدو، د بین الافغاني مذاکراتو لپاره چې کومې ډېرې هڅې پیل شوي دي، دغه چټکې هلې ځلې روانې دي، بالاخره پیلیدونکي دي په کوم وخت کې او په کومه نیټه باندې؟ زما په خیال بلاخره خو بین الافغاني خبرې پیل کیږي. دا د امریکې غوښتنه هم ده، د ناټو غوښتنه هم ده، افغانستان کې چې کوم زیداخله قواوې دي، افغان حکومت هم د دې نه انکار نه شي کولی چې دې خبرو نه وتښتي. البته خبرې ځنډېږي، مختلفې بهانې دي، هغوی یې ځنډوي، خو بلاخره به زه فکر کوم په درې هفتو کې په دې امکان شته ده چې خبرې بېرته پیل شي، یعنی د بین الافغاني خبرې پیل شي. البته که دا داخل نه کوم داسې مشکلات رامنځته نه شي چې هغه څنګه چې ما مخکې وویلې د حکومت ټیم جوړېدل او هغه بېرته ماتېدل، یا د مذاکراتي ټیم جوړېدل، هغو باندې اعتراض اوس هم، یعنې داسې یو ټیم جوړ شوی دی. جنرال دوستم په
شورای مشورتی کې دا زوی په مذاکراتي ټیم کې دا استاد نتا زوی په یو ټیم کې دا خپل په بل ټیم کې دا نو دا غسی ټیم کې جوړیږي چې اکثره حکومتي اشخاص وي نو زه فکر کوم چې بیا هم حکومت ته پکار نه چې خبرو ته کینی او په ضرورتیا کینی خپل موقف په ضرورت طالب ته وایي چې موږ په دې جمهوریت چې موږ په تیرو شلو کالو کې ترلاسه کړی دا حقیقت دا ده چې افغانستان خلک بیرته د طالب هغه پخوانی نظام نه غواړي البته طالب غواړي چې اصلاح شي د حکومت یو برخه شي د نظام کې راشي تر څو جګړه ختمه شي خو په پخواني شکل باندې نه یعنې طالبانو کې دا ظرفیت شته چې له یو جنګي ډلې په سیاسي ډلې باندې بدل شي متاسفانه اوس پورې طالبان په تیرو 50 کلونو کې یو قوي جنګي ډله پاتې شوې ده خو په سیاسي لحاظ باندې تر اوسه پورې د یو قدم یا یو تیګه هم نه ده یخې اوس هم ډېره معنا جنګي فکر لري د دې لپاره چې دوی یو یو سیاسي فکر شي یو سیاسي خوځښت شي د دې لپاره دوی باید نظام برخه شي او داسې نظام ډېره معنا ډېر زیات مننه نور احمد ناصری او جنرال صاحب ته راغل راز یوسف زسیو له تاسو درې وړ مننه کوم چې باس کې موږ ډونه سره کړو قدرمن لیدونکو له تاسو مننه وخت په پاتره رسیدلې تر بیا شي چاره ولر